Assalamu alaikum, Malguru. Rabbi, you can tell me what you said. That's most of the language class. Razu, give you a second. The DVD will be in our water. So, no say, the DVD will be your simple calculator. Mani Karuku. Munga, Mokhtarit, door condition. You really, Mustasu, the Zataru Malguru, the Hosa of Tana Dawa, it has a monthly calculator. Jurgi, Chunga, there's an anybody, Rose, that there's an anybody of Badiba, the Purigo, no Mungarashu, or calculator Mani Karuku. نو مخیل دی چی په کالکولیټر باندې پیرو کومل غرو نو کچی ته تاسو زموږ یوټیوب چینل نی سبسکرایب کړئ میرا بانیو کې ملګرو زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او همې ملګرو سره ویډیوګانې شیئر کړئ نو راځو ملګرو لومړی څه شکو نو راځو ملګرو لومړی سټرکچر اف سی لنګویج لیکو هش انکلود مستری آی او ډاٹ ایچ مین فنکشن structure of C language show. Such a cow, Durazu Namu walk to tell the Sashe character. Character operation. Yanakum Amale Sator say show. Her Kalachitasu program weekly, Dainamakuatasu Lumrezanta structure Juraway. Us Razula Kamayo character was Mana search is heavy, Amaita Zerutlerum, Daka Hara Amali, Jamai Tafriki Taksim is heavy, say Shuda Koshuro. Us Razu the D. هغه د دوله چې پاره باندې عملي سره ترسیږي نو ایته یو دوه ویریبل ته ضرورت لرم یو به د انټیجر انټیجر ویریبل 1 یا نم 1 به واخلم یو نم 1 شو په چیر انټیجر نم 2 شو موږ سره دا موږ اوس دوه نه عددونه واسه چې موږ سره نمبر 1 شو بل موږ سره نمبر 2 شو نو راځو ریزلت موږ کوم څه واخلو انټیجر به واخلو انټیجر نه خپل ملګرو فلټ یې اخلو فلټ ریزلت دا موږ سره څه شو ریزلت شو زمونږ د پروګرام هغه یو څه ډانچا چې وګه داسې نه شو تر اوسه پورې برابر شو لا یو اپریشن دوه د دونه او یو چې دی ریزلت اوس راځو نو موږ ورته د اپریټی پولیس پرنت اف انټر یو ار اپریشن سپیلینګ کې راځي مال ګورو پران کې چې تاسو پروګرام په کسل باندې پوښي انټر یو ار اپریشن یعنی ته څنګه که خپل عملی سر ته داخل کا اپریشن بدی څه شي اپریشن د پر رازو لومړی یا به جمع یا به منفی یا به ضربی او یا به هم سره څه شي ډیویژن یا تقسیم لازم نه اپریشن شو اوس رازو لومړی یو لین ورته هم اخلي تر څو سیکنډ لین مونږ ته یو بل نو لین ته وخی دا څه شو اوس دلته رازو انټرویو اپریټور اوس به راشو سکنینګ ورته اخلو سکنینګ کې موږ اپریټور واخلو اپریټور د پر کریکټر موږ څه شي لري ریکوایرمنت سپیسیفایر پرسن سی دا موږ سره کریکټر د پر فارمټ سپیسیفایر شو د دې نه ورسره راځو دلته کما خلو او اړین ورسره چې موږ اډرس اپسنه خلو او بیا ورسره څنګه څه شکل اپریټور ها اوس دا یوازې موږ نه شي اخلي کور کې چې دم پور ها یوازې ودا موږ ته څه شوی انټریو اپریشن کوم عملی سره تر سینو دلته موږ ته په میسج کې خیم ورته وایي مثال جمع راځو موږ ته ورکړ تر اوسه څه شي نشته سمه ده اوس راځو د دې نه ورسره څه شکو یو بل پرنټ به ورته واخلو پدې کې ورته وایي چې انټر یو ار نمبر 1 یعنی اول نمبر ته څنګه کا داخل کا را به شو سکنیپ ته او په سکنیپ کې ولې انټیجر پر فارمټ سی سپیر مسه شو خپل دی او دلته بیا ته اډرس اپشن واخلو او بیا د ورته ولیکو نم 1 دا اوس څه شو یو عدد هم موږ نو واسرو یو عدد به داسمه کې هم موږ نوالي اوس که پروګرام رن کوو یو ځل بیا نو د جمع شولا ورسره انټر یو نمبر 1 نمبر 1 مثال دوله سره نور سره ریزلت پښته اوس برا شو یو بل پرنټ بورډ او لګو او ورته بس شو چې پرنټ اف د موږ ته پرنټ شو کس شي انټر یو ار سیکنډ نمبر معنا دا چې تم سره دا داخل کا څه شي دوهم نمبر ته برا شو سکنینګ بورډ واخلو سکنه په چور دا واغسلو نو دلته ورته څه شو لکو چې پرسن دی د انټیجر د لپاره اول دا ورته لکو چې اډرس اپ ساين اډرس اپ ساين سره څه شو لکو نم 2 نم 2 زموږ لپاره څه شو دویم واریبل دی خا اوس ملګرو زموږ پروګرام دومره جوړ شو چې موږ یو اپریټور واخلو معنی چې کوم عمله پی سر ترسي او ور سره څنګه چې دی دانی واریبل موږ اخلو چې هغه کوم عددونه واخلي او کوم عمله پی سر ورسه انټر یو اپریټور معنی خپل عملیه سرته ورسو کوم عملیه کوم چې تا انټر کنه ورته جمع ور کوم
مثلا انټرویو او نمبر نمبر څنګه کا داخل کا دولس او بل نمبر ته هم دولس نو راځو ماته ریزلت نشته ولی چې ما څه شو کړی نه دی اوس راځو مونږ کار کوو په اف کنډیشن باندې مونږ باندې څه کنډیشن ورکو کومه څه کنډیشن نو راځو دا ټول کنډیشن مونږ تاسو په مختلفو ویډیوګانو کې ویلي دي اوس دلته کنډیشن څنګه کوو دلته وایو راځو مونږ اف کنډیشن ورکو اف که چیرته زما دا اپریټور یا اپریشن دا مساوي مساوي شو ګوره ملګرو په اف کنډیشن کې دغه دوه دانې مساوي علامې دا یو مساوي علامه ورکوي خو که چیرته مونږ یو دانې استعمال کړو دا به اسایمنټ د پروګرامینګ کې معنا که یو ویلو مونږ څه کوو چې زه به راشم دلته وکړم تاسو له ولیکم او زه وایم چې اکس مساوي کېږي دوه د دې معنا څه شی ده دغه دوه ویلیم چې دا د اسایم کړه ورواچوه اکس ته خو که چیرته داسې وکړم چې اکس مساوی مساوی دو نه دا معنا چې اکس مساوی مساوی د څو سره دو سره دی نو راځو ځل د اپریټور مساوی دی د څه شي سره سنگل بریکټس کې کریکټر موږ اخلو ملګرو نو دا ورته سنگل بریکټس واخلم او دلته ورته زه ورکړم څه شی د جامع عملیه ښه د دې نه وروسته زه د دې باډي واخلم د ایم لپاره باډي او په باډي کې ورته زه ورته څه شی ولیکم person d چلنده متولی کوشش کاما او ریزلت اخیرا کو ٹرمینیٹر ورکو دا مو سره سیو کنڈیشن شو نو لازم زرا پروگرام یوزر نن کوما انٹر اپریشن معنا زو پم چی جمع د جمع مایا انٹر یور پرس نمبر یا نمبر 1 نو زو پم چی دوا انٹر یور سیکنڈ نمبر زو پم هم دوا نو ما دسه شوی سم از ایکوال ٹو 0 ولی خ ریزلت زما څه شو 0 شو ولی 0 شو نو راځو وګورو چې انټیجر اخلم انټیجر عدد و صحیح شو ملګرو غلطی چی ده غلطی ده غلطه ده اگر څه شو کومه فلټ کومه او راځم دا غلطه مون چې څه شو سره د پرسن دی هغه څه کنه مونږ دا پرسن اف کو اوس راځم ریزلت څنګه دی صحیح دی ګوره مونږ ته دلته چې ګوري لاجیکل ایرر ده سینټیکس ایرر نشه مونږ ګوره ایرر رانه په پروګرام کې ودا پروګرام مونږ ته څنګه په رانه مونږ کړو مونږ ته جواب رانه کړو لو اوس راځو دلته پرسن اف شو ده مونږ لپاره پرسن اف دا راځم دا په دې نه کټ کوم دا پروګرام کړه په لږه سره راته یې نه کوي ښه دا ورته دلته کټ کوم سیرا دلته کوچی ایډی ریټن ایگزیسټس اظہر اعظم بھی شدہ پروگرام دی دینا کاپی کو مل گرو آئیو بل جی کسی نے کون نیو فائل اور تخل ہوا دا بدی دی دینا زیر بیخی سے شکل ہوا ڈیلیٹ کما خرازم اعظم سے میں کون برام کون جیدہ بلو دکھو کار کو لیٹ رہا خواہ انٹرویو اپریٹور جامع آئینے اسے نمبر ون چیدے میں سال کو آو بیا اور تخل ہوا دعا دا ریزلت ما دسته شو خواهیم سالور اشاره سپر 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 ولی دا سپر نور سر خیده پا دی خاطر چه مونگ دا ریزلت دا پارسه شای غسته ده فلد آغسته او فلد چه دام سر اشاری عداد دا پارسه مالی یو سر عدل دا یو بل کنڈیشن هم ورده ورکوم الس اف که چیه تا از مونگ دا اپریتور دا مساوی مساوی شده سی شی سره دا منفی سره متراشا او ما دا کم عملی سب تا وصل دا الس اف باری تراشا او ما دوی چی ریزلت مساوی شده نمگان منفی نمبر 2 سره بیا ته پرنټ اپ راو نه دا بندا څنګه کوم دا به دا شو کوم ورته به دي زم راو نه ما دا پی وی کوم او دا باندې دا نن مې چې پېست کوم دا د جمع مالې په منفی باندې تاسو بدل کوم او دلته به دا څه شو لیکم چې سبستراکشن معنا سبستراکشن معنا د څه شي سبستراکشن د منفی دی وی او سرازو او موږ څه شو ریزلت وخا نن دا واښه موږ یو بل الس اف واخنما الس اف په چیرته اپریټور دا مو سوي شو د سې شي سره د ظرف سره
راشه د ایلس امبادي ته راشه او شو کوم داسې شي دن ریزلت مساوی نمبر 1 ضرب نمبر 2 او دلته داسې شي کا ملټیپلیکیشن نن ته خو او راځو یو بل سالورم هم ایلس اف اور دوا کو چې ایلس اف چیرته اپریټر مساوی شو داسې شي سره د تقسیم سره نو ته راشه د ایلس امبادي ته موږ دوا خو شي شی ریزلت مساوی کی نمبر 1 تقسیم پر نمبر 2 او سم از ایکوال ٹو سشے نو سم بمون سشے کو ڈیویژن ما دی تقسیم کو ڈیویژن از ایکوال ٹو پرسن ہے پوس راز زون پروگرام دل تے سنگ کو یوزل بیا رن کو اوگور جی دم پروگرام او پروف سشے دے انٹرویو اپریشن معنی خو عمل از اور جمع منفی ما تو انٹرویو پرس نمبر نو میں عدد جمع کرن دورس انٹرویو سیکنڈ نمبر ہم دورس دورس نہ شو یو شمار کرو نو زون جواب سو راگے یو لس راگے رازم پروگرام یوزل بیا رن کو ما نو انٹرویو آپریشن زور دے مثال تقسیم انٹرویو پرس نمبر زور دے سو سیل انٹرویو سیکنڈ نمبر لس نو ڈیوائیڈ ان از سو لس زمون جواب سو راغے لس راغے نو داس شے شو ملگرو یو سمپل کیلکولیٹر شو او سر از یو کس کی دے شی دا علامو پیچھے یو غلط علامو ور کی خپل دی دے پرسنٹ علامو ور کی یا دے ڈالر دا سائن علامو ور کی یا اور دے بل ہش ور کی یا اور اٹ ور کی لاغی تا وسی شو کئی نورا شدو تاخیری کی وطمی یو ایلس کنڈیشن همو لکو ایلس که چیر دا چالر دا غلط نمبر در کنو تور دا سی آوٹ کسی شے او بخی مانگو رو سی آوٹ چاہے پر سی پلس پلس کے دا پرنٹیب ہو لکو پرنٹیب کا ورد یو آر انٹرڈ رانگ کریکٹر کریکٹر تاسو څنګه کړی غلط کریکٹر داخل کړی دی اوس راځو او پروګرام یو ځل راکوو زه ورته وایم مثال اټ علامه چې زه ورته ورکوم نو انټرویو اور پرس نمبر نو زه پرس نمبر کې ورته 55 سیکنډ نمبر کې ورته څه ولیکم بیا هم 55 سو یو آر انټر رانګ کریکٹر ان تاسو دا کوم کریکٹر چې داخل کړی غلط دی اوس صحیح کچر داخل کوم راځو زه ورته وایم د ضرب علامه ورته ورته انټر د ضرب علامه شولا پرس نمبر چې دی یو شولو اور پس یہ چیز ہے بل عدد ورد سوری کما دویش یو پی یو دویش تو کسو کی گئی دویش کی گئی ملٹیپلیکیشن از ایکوال ٹو 22 مانا دی تقسیم علیہ مسئلی شو کسو سرا دی دویش تو سرا او سرا جو مال گرو گوری دا ترو سر پوری بنتا سر شکی یو جواب را گئی یو زل چی پرگرام رنشی یعنی نور سر نی پالس کی گئی نراز مال گرو ترازن پرگرام یو زل بیار رنکو ما او زور تا بیار آمور کما دی منفی اول نمبر وزه دي ته ورکه مشفق او دوم نمبر وزه دي ته ورکه مدرې نو مشفق ماشي درې را شي درې پات شي مونږ سره اوس یو بل خبره چې ډیره مهمه ده ما تاسو له په بازي وړو وړو خبرو باندې بس کړو په بازي پروګرام کې راغو ګوټو استعمال زمي درته خو درو نن راځم په دې پروګرام کې داسې یو سیستم باندې داسې یو فنکشن درته خیم چې دا کوم زړه ډیټا چې مونږ دي کې ورکاو دا به څنګه شي پاک شي او دا کوم جواب چې دی دا یوازې مونږ تم دا غوښی نو راځو او څه شي کوو مونږ دي ته هماغه لیکو اوس راځو دلته موږ دا ورکو د دې سکانې په لاندې باندې ته موږ ولیکو چې سیستم د دې قوسونو یو بریکټس په مابین کې ورته موږ څه شی ولیکو سی ال اس اوس راځو دا پروګرام ځای ځان رن کوو چې دا پروګرام کې څه تغیر راځي ښه دا چې ایرر ورکړي او ول ایرر ورکړي سیستم was not declared in this scope ha tajde razu chize scope be declared na za vardan da so kam je over hai library wa to hum hash I stream da vardan da udi kam ki using namespace is kidding aus bada program se run kam پروگرام چې زه راځم ان شاء الله چې را کو کلی نو انټرویو اپریټر به ورته داخل کوم جمع انټرویو پرس نمبر دوله سیک نمبر دوله ګوري اګه ما زړه ډیټا چې وایم ګورو اعظم څنګه شو را سم ورو کا شو یوازې سم از ایکوال ټو سلیریش دا سې شي په واسطه باندې دا سیستم دا غیلې یو لر کور په واسطه باندې زموږ ازو کور څنګه شو د منځه لاړ خو فکر مې ملګرو چې دا چې نه سره کوه studio.h کې هم کار کوي دا څنګه چې کار نه کوي ما زیات استعمال کړي او چون د سې د چې کله کله مشکلات پیدا کیږي په دې هیڅ انکلود studio کې دا هم کار کوي تاسو په کمپیوټرونو کې چک کوي
عمر دا کوم د کوم نه کوکې شي ذاته مرګ په دیني پوشي دا هم یو لیبرری د منګرو لیبرری څه څنګه کسې چې په سټډیو ډاټ ایچ دی کې باندې تاسو له ویډیو جوړ کړم هغه څنګه چې سټډیو ډاټ ایچ کې موږ سره څه شی ډیکلیئر ده یا څه شی ډیفاین شوی ده دا پرنټډ او سکنپ همدغه سی په هش انکلود آی سټریم کې موږ سره انپوټ آوټپوټ د انپوټ د پاره سی ان او د آوټپوټ د پاره سی آوټ او په سی یوزینګ ان سیس پر راځي نو دې ټول باندې بیا ان شاء الله ویډیو جوړ کړم خو زموږ هدف د سیشن څنګه کولای شو چې زړه ډاټا موږ ورکه اوس هغه پروګرام یو ځل بیا رن کوم دا ته ملي پیارم ورکوم اول هغه د دې تور کوم شپږ څو شپږ شپې ته او دیم باندې د دې تور کوم درې سو درې دې زما د څو پاتې شو درې سو درې دې پاتې شو نو دا اوس موږ تاسو یو څنګه کولای شو یو ساده سیمپل کالکولیټر موږ جوړ کړو په سیشي کې اف کنډیشن کې نو مړه نه کنډیشن اف کې چې د اپریټر مسلم سره د جمی سره شو دا عملي سره ورسوه د منفی سره مساوي شو دا عملي سره ورسوه د زرب سره مساوي شو دا عملي سره ورسوه د تقسیم سره مساوي شو نو بیا دا عملي سره ورسوه او که چیرې دا کوم کریکټر جمع زرب تقسیم منفی دا غلط شو بل یو کریکټر چې داخل کې داسه شو کا نو بیا موږ ته یو ار انټر رانګ کریکټر تاسو غلط کریکټر سره په داخل کې راځي ملګرو دای دو کی خدای دو کی ملګرو چې په دې پروګرام باندې پوښي وسه او سمو شو نه وسه کوم درخواست هغه ما پوره کړی نو که تاسو پوښتنې څومره کولی شئ ملګرو کوي ان شاء الله زه تاسو په خپل باندې ریسپانس یا بیرته جواب درکوم نو دا یو سیمپل کالکولیټر او ان شاء الله زه تاسو یو بل کالکولیټر چې کله موږ سویچ ویلې هغه کې درته هم جوړوم چې څنګه کولی شئ چې موږ سویچ کی کالکولیټر جوړ کړو نو ملګرو که چیرته ویډیو خوښ شي د خپل ملګرو سره شیر کړئ زموږ یوټیوب چینل مو پیچیته نه سبسکرایب کړی ملګرو مهرباني کړئ زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ شاهدولا زاهد پرو باندې یوټیوب چې زموږ زمو یوټیوب لینک چې موږ د خپل انډیوالانو سره شیر کړی د خپل سیمپیانو سره تر څو هغه هم د دې ویډیوګانو څخه استفاده وکړي مننه ملګرو کیسه پوښتنه لرئ په کمنټ کې خپل نظر پرېږدئ رب مو راته خوشاله راکړي کامیاب او سوکاله اوسئ